أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. نن سره ډیر ښایسته نعت پیش کوم، ډیر زبردست چې زما کوم فیورټ نعت دی، نن سره هغه پیش کوم او درود شریف ووایه. د مخنا لرې کافدا دیدن دی را رسول الله پلوی میدان د حشګا ولاړم یا رسول الله د مخنا لرې کافدا دیدن دی را رسول الله ند جنت لرم سودا ند دوزخ لرم سودا زما سودا آقاستا یا رسول الله د مخنا لرې کافدا دیدن دی را رسول